د خپلواکۍ په ورېښمین درې ولایتونو کې لسګونه دولتي کارکوونکي له طالبانو سره یو ځای شوي. د حکومت د لیکو څخه د کارمندانو او عسکرو د تېښتې د لړۍ په دوام تازه په لوګر، بلخ او بغلان ولایتونو کې تر 80 زیات دولتي عسکر له طالبانو سره یو ځای شوي. د طالبانو له رسمي ادرس څخه په همدې تړاو خپره شوې اعلامیه کې راغلي د دښمن په لیکو کې د عسکرو لخوا د حقیقت د درکولو په لړ کې تېره ورځ د بلخ او بغلان ولایتونو له مربوطاتو څخه د کابل ادارې 50 تنه عسکر، پولیس او اربکیان د اسلامي امارت له مجاهدینو سره یو ځای شول. په ورته وخت کې یوه بله اعلامیه کاږي د لوګر ولایت کې د دعوت ارشاد کمیسیون په زیار او د ځایي مجاهدینو په همکارۍ په محمد اغا او برکي برک ولسوالۍ کې په مزدوره اداره کې کارکوونکي 14 عسکر، پولیس او اربکیان له جګړې لاس په سر او مجاهدینو سره یو ځای شول چې د مجاهدینو لخوا یې دروند هرکلی وشو. د طالبانو د خپرو کړو اعلامیو پر بنسټ له حکومت رابېلو شویو کارکوونکو ته د دوی له لوري دروند هرکلی ویل شوی او هغوی هم په راتلونکي کې له حکومت سره د نه همکارۍ ژمنه کړې. یاده دې وي چې په دې وروستیو کې په ځانګړي ډول د طالبانو د مشر له لوري د عمومي عفوې تر اعلان وروسته د حکومت له لیکو د امنیتي او اداري کارکوونکو تېښته په بېساري ډول زیاته شوې. هره ورځ سلګونه دولتي کارکوونکي د طالبانو څنګ ته ورځي چې د هغوی له لوري نازول کیږي او د سر او مال د امنیت ډاډ ورکول کیږي.